السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو په نننۍ ویډیو کې به مونږ تاسو ته سهودلی شو دوستانو نن به موږ ټیبل کانټیکټ باندې خبرې وي دوستانو دینه ورسته ویډیو کې مونږ پیج بارډر باندې خبرې کړې وي پیج بارډر کې مونږ دا خبرې کړې وي چې تاسو د پیج بارډر څنګه سیټ کولی شو نو دا طریقې کار وي دوستانو ډېر اسانه طریقې وګوره پیج بارډر ما ولګولې دا طریقې کار سره ما د پیج بارډر ما سره راولو صحیح دی دوستانو اوس نننۍ ویډیو به مونږ څه شوي نننۍ ویډیو پیج کانټیکټ باندې وي دوستانو تاسو څنګه کولی شو چې تاسو کتاب راوباسو په لسار باندې پیج کانټینټ لیکلی وي صحیح ده پیج کانټینټ مطلب دا دی چې د سبق نامه لکه مثال کې سبق نامه وي هغه سبق نامه موږ سره په یو فایل لیست باندې هغې په ذریعې سره موږ ټول سبقونه معلومولی شو صحیح ده چې دا سبق په سویمې صفحې باندې دا په دې طریقې سره موږ نن په مکسفورډ کې دا کار کوو پیج کانټینټ ته دوستانو پیج کانټینټ باندې به موږ نن ډسکس وي او موږ به څنګه کولی شو چې پیج کانټینټ باندې موږ نن ډسکس وکړو نو دوستانو دا نننۍ ویډیو ته قیمتي ویډیو ده دا ډېره زبردست ویډیو ده د نورو ویډیوګانو کې هم قیمتي دوستانو دې باندې به زه انشاءالله دا خو زه تاسو ته یو داسې فار ایگزامپل 8 منټ ویډیو ده نو دوستانو انشاءالله زه به بیا تاسو ته بله ویډیو په دې باندې ډېر تفصیل سره کوم ډېره غټه ستره ویډیو به انشاءالله جوړوم خو دا ویډیو چې کومه ده دا تاسو فوی دپاره ده دوستانو دا به مونږ داسې چال کوو مثال کے طور پر دا ما سره یو ټیبل ټو کنټینټ دی صحیح ده ټیبل ټو کنټینټ دی مطلب دا د ټیبل یو کنټینټ جوړ شي چې هغه کنټینټ په ذریعې سره مو هر یو سبق معلومولی شو دوستانو ګوره ما سره دا یو خالي پیج دی نه ورسته یو دا پیج ده دا سبق ما سره کله دې کې به زه یو هیډینګ ورکوم لکه فار ایگزامپل دې کې زه یو مثال کې هیډینګ ورکوم مثال کې طور پر زه به ورکوم یو هیډینګ پلیرز ما یو هیډینګ ورکړ دوستانو ګوره پلیرز زه یو هیډینګ ورکوم نو پلیرز ما هیډینګ ورکړ په دې پیج کې ما پلیرز هیډینګ ورکړ که تاسو پلیرز مین سنټر ته والو که لیفټ ته راو رایټ ته راو هغه تاسو خپله مرضي ده نور پریزنټیشن تاسو خپل کار ده نو زه دوستانو یو بل هیډینګ ورکوم فار ایگزامپل دا اوس ګوره دې کې زه یو بل هیډینګ ورکوم که نه کمپیوټر ما یو هیډینګ ورکړ صحیح ده او دینه بعد کې زه یو بل هیډینګ ورکوم فار ایگزامپل دریم نمبر هیډینګ ورکوم نو دوستانو ګوره دا هیډینګ هم ورکړ دا لږ باندې سوري غلط دی خبر نه شو دوستانو په دې طریقې سره به مونږ لکه هیډینګونه ورکوم بیا به هیډینګونو نه بعد به مونږ څه کوم بیا څه شی استعمالو هغه به تاسو ته مونږ ټول په دې کې استعمالو صحیح ده دوستانو په دې نه بعد به مونږ لکه دا اوس ما سره یو کمپیوټر هیډینګ ده دې نه بعد کې مونږ سره ګوره دا یو ټیکنیکل سیسټم ده خو دوستانو تاسو ته به بیا لکه ګوره دا ما سره غلط شو دا به زه صحیح کوم مثال کې طور پر ګوره دا دې نه زه صحیح سے نمبر ختم کوم کنه ګوره دا ما سره اتوماتیک خپل یو سایت ته راغلی نو دوستانو ګوره دا مثال کې انټر دی باندې مو دا کوز را کو شو دا بل فیش ته حتی یو د سلیکن دوستانو دا به مونږ هر ده لګونه سیټینګ برابر کوم صحیح ده دیز کې مو لیکل ګوره فار ایگزامپل زه به ورکم کنه چې فار ایگزامپل باډي مو ورکه صحیح ده انټر بټن څخه کله زه وایم ما سره به باډي پاس او خاطر باډي به انټر سره بیا راکوم ځکه دینه به څه لیکن زه ختم کوم که څه دا لیکن مو ختم کو دینه بعد ګوره ما دلته کې راست انټر باډي مثلا دوستانو په دینه بعد کې به مونږ څنګه چال کوو مثال کې دا ټول هیډینګونه به زه ورکوم خو اسانه طریقه دا ده ګوره پهله به ته هیډینګونه ورکړې هیډینګونو کې به بیا هیډینګ لکه پهله به زه هیډینګونه ورکوم بیا به تاسو ته نور طریقه کار په اسانه طریقې سره ښیم صحیح دی دوستانو دا ګوره ماوس پور ده نو دوستانو ګوره ډېر اسان دي څه پکې ګران نشته هر څه بالکل آسان دي او کلمه هم ډېره اسانه ده خو هغې نه هم ډېر اسان دي دوستانو بخښنه غواړم نو دوستانو که مونږ په ویډیو کې څه غلطیانې وي یا څه مسټیکونه وي هغه تاسو مونږ ته په کمنټ سیکشن کې ویلی شو دوستانو که تاسو ته په دې کورس ټوټل کورس چې څه شی هم تکلیف یاد ګوره دا ما سره پیج کانټینټ ته ګوره دې کې دې باندې ما کلیک کنه کلیک بس چړو که ته کلیک کېږي که نه کلیک هغه خپله مرضي ده فار ایگزامپل دا به زه پلیر صحیح ولیکم ګوره پلیر پهله کیپیټل دی ویری ګوډ پلیر کې نو دوستانو به هوم ته به راشي هوم کې به د هیډینګ د کوم سټایل دی که نه سټایل په دې طریقې سره ګوره یو هیډینګ نمبر کسه هیډینګ نمبر 2 شو که نه کسې دې باندې ما سلیکټ که هیډینګ نمبر 3 سلیکټ که دی بل ماوس فور باندې ما سلیکټ که هیډینګ نمبر 4 صحیح ده دوستانو دې په دې طریقې سره تاسو د هیډینګونه لکه سیټ کولی شو
ګوره ما دا اوس فار ایگزامپل د ټولو نه مو هډینګ نه په دې طریقې سره به دا هوم ټیب کې چې کوم سټایل دی دا هوم هډینګونه دا ډېر قیمتي دي دا دغو دپاره هم استعمالیږي دا ریفرنس دپاره هم استعمالیږي دوستانو اسانه طریقې سره. نو دوستانو ګوره په دا ټول هډینګونه ما سره راولو کسې ماوس فورن راوله فار ایگزامپل باډي ما سره راوله باډي نه بعد موږ سره ګوره کمپیوټر راوله کمپیوټر نه بعد موږ سره فلایر راوله دوستانو. اوس په هوم کې ګوره موږ سره یو بل نشان دی چې هغه مو ولګوم چې موږ سره هغې کنیکشن هم صحیح راواخلي. نو دوستانو ګوره په دې کې ما سره یو دا ګورې دا نشان دی که نه دا دې باندې کسې ما کلیک که نه ما سره ګوره یو داسې کې دغه راغله سیسټم راغله ګوره دا به زه کنټرول زد که انډو کوم که نه بیا ما سره صحیح پاته لګي څه څرنګه راسي صحیح ده. نو دوستانو ګوره دې کې ټولو سې ما سره راغلو او څه پکې ګران نشته ګوره دیز کې ما سره دا کار سره راغلو ګوره دې نه بعد کې دیز ته راغلم که نه ټیبل ټو کنټینټ ته ولیکل دیز کې کوم یو هم راغلی لکه لاندې نورندې ګوره ما راخیستې ما سره اټومیټیک دیز کې نمبر راغلی صحیح ده. پلیئر والا موږ سره دویم پیج ده کمپیوټر موږ سره دریم پیج دی او باډي موږ سره څلورم پیج دی. په دې طریقې سره تاسو سره د ټیبل ټو کنټینټ اټومیټیک راغلی دوستانو په دې طریقې سره تاسو ټیبل ټو کنټینټ استعمالولی شو. دې باندې به انشاءالله زه به ډېرې ویډیوګانې کوم ډېرې زیاتې ویډیوګانې هم جوړولی شم ځکه چې بیا به تاسو ته نوره هم اساني ورچسي نوره هم اساني ورځي. نو دوستانو دا زمونږ نننۍ ویډیو وه او په دې کې به تاسو څرنګه کولی شو او دوستانو ګوره که تاسو کې نور څه مسالې وي څه کیسه میسه وي بیا موږ ته ویلی شو په کمنټ سیکشن کې. ګوره دې مثال کې طور پر زه ریفرنس ته لاړم ریفرنس کې ګوره ما سره دلته کې یو داسې کې هیډر زه فوډر ولګوم فوډر ګوره ما فوډر ولګول دې کې به نمبر یې ورکړم ګوره دا ما سره فرست پیج دی فرست پیج صحیح ده فرست پیج کې مو سره کانټینټ دي کانټینټ نه بعد موږ سره ګوره سیکنډ پیج دی سیکنډ پیج دی او سیکنډ پیج نه بعد موږ سره نور هم پیجونه شته دي. دوستانو په دې طریقې سره تاسو دا ټیبل ټو کنټینټ استعمالولی شو اسانه طریقه ده په زرګاو په لکونو پیجونه تاسو په ټیبل ټو کنټینټ په ذریعې سره کولی شو صحیح ده. ګوره دا مونږ تاسو ته لکه څرنګه پاته لګېږي که نه چې دا ریزلټ وي که نه دا ګوره ما بل ټیبل ټو کنټینټ چینج کړ بل یو چینج کړو بل مو څنګه چینج کړو په دې طریقې سره مو چینج کړو. نو دوستانو دا زمونږ نننۍ ویډیو وه ټیبل ټو کنټینټ باندې دوستانو بل پارټ به انشاءالله مونږ چې کله د ټول لیسن ختم شي نو دې باندې به بیا مو ډېر زیات ډسکس کوو دا مو یو شارټ باندې دغه که خو انشاءالله بله ویډیو به مونږ دا ویډیو شوه او بل ویډیو کې به انشاءالله مونږ لینک تاسو ته بیا دې کې درکوو نو تاسو ته به بیا بالکل اساني وي څه پکې ګران نشته دي. نو دوستانو دا زموږ نننۍ ویډیو بل ویډیو دپاره به انشاءالله چې موږ کوشش کوو چې ښه ویډیو درته راوړو. نو دوستانو دا زموږ نننۍ ویډیو وه او دا ګوره دا کوم سبق یې زه لیکلي دي په دې طریقې سره پیج ټیبل ټو کنټینټ استعمالیږي خو تاسو سره که څه مسټیک کېږي نو موږ سره په کمنټ سیکشن ویلی شو. نو بل ویډیو دپاره ښه وختونه هېچارې بله ویډیو دپاره انتظار کوو بای بای.